پښتون پښتنو نیک هیله او سلامونه مقبول کړي دا تصویران کم چې د جانگیرخان او سنبل په سوشل میډیا گردش کوي او د دې باره کې خلک وایي چې جانگیرخان دریم واده وکړ د سنبل سره د دې حقیقت تاسو ته وړاندې کوو جانگیرخان کم چې کامیاب اکټر دی او هغه ته د پښتو فلمونو شاروخان هم ویلی شي جانگیرخان د پښتو نه علاوه په اردو فلمونو او ډرامو کې هم کامیاب کار کړی دی جانگیرخان ودونه کړی دی چې دا غې نشپک بچی دی درې لوریانې او درې زامن دی یو لوری واده ده چې په نیویارک کې خپل ژوند تیروي دوه زامن د اکسفورد یونیورسټی نه د ماسټر ډیګري هولډر دی جانگیرخان ویل چې زما زامن په خپل مرزه جون تیروي او د اکټنګ طرف ته زه په هغې څه زور هم نه روړم تر اوسه پورې زما مشر زوی د اکټنګ باره کې څه خیال نه و خو اوس د هغه شوق پیدا شوی دی چې زه اکټر جوړ شم او په دې باره کې هغه ایر وای او هم ټی وی سره یو پروجیکټ باندې کار کوي خو جانگیرخان په خپل وینا کې یا سنبل د واده څه ذکر نه دی کړی او نه داسې د کلکو ذرایعو طرف نه داسې خبر راغلی چې جانگیرخان یا سنبل د واده په جوړښت کې وراله دې مطلب دا دی چې جانگیرخان او سنبل چې کوم تصویرونه دي یا خدا سفرګرام او یا د دې د اکټنګ څه تصویرانو چې هغه په عوامو کې خواره شو او عوامو ته دا تاثر واغستو چې جانگیرخان او سنبل واده کړی دی خو داسې نه ده دا صرف د اکټنګ تصویران دي جانگیرخان سنبل سره واده نه دی دا را روان ویډیو د لپاره مونږ ته راکړئ اجازه د ځان ډیر خیال ساتئ کو په چینل نوې سبسکرایب کړئ دا الله فامان